دا ورور ته پوس کړي دي د دوو حدیثونو په باره کې، یعنې د دوه سوال دي چې دا حدیثونه شتي او که نه. دې نه مخکې چې زه د حدیث او واقعې ذکر وکړم چې دا شتي او که نه، د خوشحالۍ خبره هغه څه ده، د خوشحالۍ چې الحمدلله زمونږ په قوم کې او پښتنو کې هم دا یو ښه نښه ده د دینداری او د ترقۍ چې دا شعور الحمدلله اوس ډیریږي چې معلومات کوي د دینی خبرې، ځکه چې هره خبره چې دین ته نسبت کیږي لازم نه ده چې دا به صحیح وي، دې کې صحیح هم کیدای شي او دې کې کمزوري هم کیدای شي. ګینې اوس هم داسې ډېر خلک دا نه وي چې ټول ښه شوي وي چې سه مخې د راځي د دین په نوم یې د هغې موږ تحقیق نه کوو، مخکې نشر کوو، دنیا په باره کې ښه تحقیق کوو. د دنیا په باره کې خو یو ټماټر دومره واړو راواړو چې په دې لاسونو کې وچکه اوبه ترې راوځي، پوره معلومات یې کوو، کوم ځای دي او په څو دي او څنګه دي او پرونی دي او کنه نه دي. حالانکه دې یو ټماټر چې یو چرګوړی څو کوي هلته نو دا خپونې نیولی او دا کوته بره کوي او وزن به یې سوي او دا به دې شی دا خو دې شی او بڼې تې وتې دي او دا خو دې شی دا دغه شی که غوښه الو که بیا به سي دې شی ځه ولې، ځکه چې زموږ سره دغه دنیا قدر دی، ځکه موږ تپوس ډېر کوو. دغه چا سره چې د دین قدر وي نو هغه د دین تپوس کوي، هغه د دین په باره کې معلومات کوي چې دا مسله شتي په دین کې او که نه، دا مسله داسې ده لکه څنګه چې ما ته بیان شو، دا طریقه خپله کوي. هر ځای کې چې د دین مسله بیانېږي که نه، او هغه سړی عالم نه وي بیانوونکی، هغه به داسې ورکړي دي په انټرنیټ کې یا بل سجی کې چې یاره داسې حدیث کې راغلي دي، نو ته لازم د هغې معلومات کوه چې ای دا حدیث شتي او که نه. دا ورور وایي چې چا ماته یو قصه بیان کړې وه چې دا حدیث کې راغلی ده، او قصه وی دا ده چې زه به درته پوره بیان کړم، ځکه چې روایت کې راغلی ده. ابو هريره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ناس و یو ورځ اذ رأيته ضحك حتى بدت ثناياه، رسول صلی الله علیه وسلم په خندا شو تر دې چې غاښونه ښکار شو. نو چا ورته دا وایي مما تضحك یا رسول الله، ای د الله رسوله کمې خبرې وخندولې څه خبره ده؟ نو هغه ورته وایي چې خاندم په دې پورې یو خبره مې ذهن ته راغله، هغه دا چې رجلان من امتي جثيا بين يدي ربي عز وجل، قیامت پر ورځ به دوه کسان راوستی شي د الله مخې ته، نو یو به الله ته ووایي په دې دوو کې چې ای زما ربه زما حق د ده نه واله د ما سره ظلم کړی دی، دا یو به ووایي چې یا الله زما حق د ده نه واله د ما سره ظلم کړی دی، نو الله به دې بل ته ووایي چې دې خپل ورور له ده حق ورکه تر دې سره ظلم کړی. نو هغه به ورته وایي چې یا ربي ما بقیه من حسناتي شی، زما په نیکیانو کې څه پاتې نه دي. دا خو موږ دا مسله ذکر کړې ده درسونو کې چې په هغه ورځ حساب کتاب هغه په څه کې دی، په نیکیانو بدیانو کې. دلته خو روپۍ درهم دا چې خو نشته، نو خپلې نیکیانې به ورکوې چا سره چې دې ظلم کړی دی، او که چا سره نیکیانې ختم شي د هغه نه به بدیانې اخلي. نو چې کله دې دا خبر وکړي چې یا الله ما سره سشتي نه چېدلی ورکم، نو دغه مظلوم به ووایي چې یا ربي فليحمل من اوزاري، نو بیا یا الله زما د ګناهونو نه څه ګناهونه په ده باندې کېده. وفاضت عینا رسول الله صلی الله علیه وسلم، ووایي په دې ځای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې لاړې. او بیا یې دا وایي هغه ورځ وي ډېره ګټه ورځ ده، هغه ورځ چې څوک د بل بوج نشي اوچتولی،
چې په هغه ورځ داسې حال راشي چې په تا باندې د بل چا ګناهونه یښودی کېږي. وی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې قال الله اللوی للطالب بحقه، هغه چاته ووایه څوک چې خپل حق غواړي، چې ته را خپل سر اوچت کړه، هسې دې جنتونو ته وګوره. وی هغه چې کله سر اوچت کړو نو د جنت ته اوچت اوچت نعمتونه یې ولیدو. نو هغه ته پوه شو چې یا الله دا جنت ته چا دپاره دی؟ وی چې دا جنت د هغه چا دپاره دی لمن اعطانی ثمنه، چا چې ماله د دې ریټ راکړو، د دې ثمن د دې مبلغ یې ماله راکړو. ته څه شی الی خو پسې الی کړه. نو چې چا ماله د دې ثمن د دې مبلغ د دې مناسب چې څه دی هغه ماله راکړو. نو هغه ورته وایي چې ومن یملک ذلک یا رب، ای زما ربه، د چا سره دومره سشتي چې دا جنت پې واړي؟ دومره سشتي نه موږ سره چې هغه د دې لایق چې جنت دې په واغستی شي. نو دا د چا سره دی؟ الله ورته وایي چې تا سره شتي. دی دې مظلوم ته وایي چې تا سره شتي. وی هغه وایي چې الله ما سره څه دي؟ زه به په څه والم؟ وی بعفوک عن اخیک، که ته را خپل ورور ماف کړې په دې ته جنت ته تللی شي، دی چې تا سره یې ظلم کړی. نو هغه وایي چې یا ربي انی قد عفوت عن، بس ما دی ماف کړی دی. وی الله ورته وایي چې خذ بید اخیک فادخلا الجنه، نو بیا د ورور دا لاس ته ونیسه او دواړه جنت ته لاړ شي. مظلوم جنت ته لاړ، ظالم جنت ته لاړ. بیا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت وایي چې فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، الله وایي چې ویریږئ د الله نه او په خپل منځ کې صلح راولئ. دا حدیث د صلح په باب کې دی، یعنی مسلمانانو لپاره پکار چې یو بل سره روغ وکړي. او الحمدلله قرآن او حدیث د دې مسلې نه ډک دی. ما پی سوسو پیری بیانونه کړي دي نورو علماو او د پوخانه، او بیانیږي به قیامت پورې چې د مؤمنانو په منځ کې صلح راوسته، د دې څومره لوی اجر دی او الله پی څه ورکوي په دنیا کې او په آخرت کې. هر چې دا روایت دی نو دا امام حاکم راوړی دی، او امام ابن عساکر او بعضو نورو علماو هم راوړی دی. او ددې چې کوم سند دی نو په هغه کې دوه کسان دي چې د هغوی د لاسه مسله جوړه ده. یو راوی دی عباد ابن شیبه، د دې حدیث نه قبلیږي. دغه شان دی کې یو بل کس دی سعید ابن انس، دا هم کمزوری دی. امام ابن کثیر، امام ابن حجر، شیخ الباني ټول دی روایت ته کمزوره ویلې دوه کسانو دراسه. نو دا حدیث سندن کمزوره دی. او دا خبره سیده ده، خو ما تاسو ته چې د قرآن د بېشمار آیتونو د حدیثونو نه ثابته ده چې د صلح لوی اجر دی، رب العالمین پر لوی اجر ورکوي. خو دا حدیث کمزوره دی. بلې دا چې قرآن کې آیتونه شتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې دا مسله شتي راغلي ده په صحیح حدیثونو کې، نو څه ضرورت دی موږ ته چې کمزوري حدیثونه بیانو؟ که سړی وایي چې یاره دا مسله خو نه قرآن کې شتي نه په صحیح حدیثونو کې، ځکه زه دې لپاره کمزوري حدیثونه بیانو، موږ نه شتي الحمدلله. نو کمزوري حدیثونه بیانولو ته هیڅ ضرورت نشته. امت ته هغه حدیثونه بیانول پکار دي چې هغه صحیح حدیثونه، ځکه چې ګوره قرآن دا په تواتر سره موږ ته رسېدلی، متواتر په سند سره یقیني دي، کسې شک نشته. هر چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي نو د دې سندونه دا کتلی کېږي، د هغې نه بعد فیصله علما کوي چې او دا سند صحیح ده او دا کمزوری دی. او په دې طریقې سره الله رب العالمین د دې خپل دین حفاظت کړی دی. که چېرته علماء دا نه کته کنه او دا محدثین نه دا حدیثونو دا خاص علماء، نو موږ به هر څه بیانولې او هر څه به مورې دی، بس موږ به لنډ دا ویلې چې پیغمبر ویلي پلاني صحابي ویلي. نو دا خو الله په دې امت رحم کړی چې داسې علما یې پکې پیدا کړي دي چې هغوی دې سندونو ته ګوري. فایده د هغې سره ووته زموږ دین موږ سره روغ پاتې شو او دین موږ سره تازه پاتې شو. ابلو چې ته پاکستان کې یو ځکه اجتماع وه،
چته مولای سی په کې بیان کړی د پنجاب نه راغله او کلیپ دا ګډیر چلی کی امام واورید نو هغه دا وی چې د نن سبا لوی فتنه دا ده چې سنده صحیح دا علما چې وی د دې سند صحیح دی نو هغه دا وی چې نن سبا مقصد دا دی په بل تعبیر سره او تعبیر دې سني شو کولای بیا خو په ټول ښه صحیح پوېدو په بل تعبیر سره کړه ته ویل مطلب دا و چې نن سبا لوی فتنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي حدیثونه ته فتنه وي دا منکرین حدیث دی او دی د سونو په دی مجمع کې هغه باندې چارت ورکو نه چا دا وی په دی ناستو مولیانو کې چیرې کړه ته څه ګړی وړی وي الله را لېږلې پیغمبر د دین د وضاحت لپاره دی هغه چې څوک وضاحت کوي د هغه خبرې فتنه شوه ته بیا قرآن باندې پوهېږي څنګه ته قرآن منې څنګه چې ته پیغمبر نه منې او بله خبره من چې دا وی زمون په الله ایمان دی او په چا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ایمان صرف دا دی چې ته صرف دا وی چې دا د الله پیغمبر دی بس خبرې ته دا غنه مونږ ته دا فتنه ده دا د قران خلاف دی دا حدیثونه او دا دی سی دی او دا دغه دی دی پوری مسخره دی پوری ټوګی کې تا په پیغمبر باندې ایمان په څه کې راوړې صرف دا چې محمد رسول الله بس محمد رسول الله جي شو صلى الله عليه وسلم نبيد دي رسول ما نسر دنا تبوسك رسول باربي كي استازي توي پیغام رسول كي نو تو سے پیغام راولے دے کنا کنا دے چاڑاو ها نا خبري كولي خوازي خبري كولي دوم روازيح فصيح او بليغ او بلاغت او فصاحت نڈکی خبري جي دوم رچا کڑی نيجي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه خبرې کړي د انسانانو نه دي کړي فصاحت او بلاغت نو چې دغه خبرې ترت کې او دې ته فتنه وي ها نو بیا ته د پیغمبر باندې ایمان پسې کې راوړي ستا پسې کې ایمان دی پدې اسی تش په خوله چې د الله پیغمبر نو د الله شکر ادا کول پکار دي چې د امت کې د سي علما وخت په خلل رب عزت پیدا کړي چې هغه حق جدا کوي او باطل جدا کوي اوس که دا حال شي لکه څنګه چې دغه مولانا صاحب د پنجاب نه راغلی او پته چې څه علم به ورسره وو که نه به او بس راغلی و د پنجاب نه چکرې رالګولی و او سټیج ته وختو هلته خو سټیج ته هر سړی کیږي او بیان یې وکړو خو چا په هغه ناستو کې کوم چې موریان ناست یو چا دا مسله واضح نه کړه چې ګوره د چې دا کومه خبره وکړه دا ډېره خطرناکه خبره وکړه ته حدیثونو ته فتنه وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرو ته فتنه وي او چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې فتنه شوه والعیاذ بالله نو بیا پاتې څه شو دین څه ته وایي د الله او د رسول خبرو ته نو تا خو د رسول خبرو ته فتنه وي نو ته دین د کوم ځای نه اخلي نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي نوی نوی فتنی روزانه پیدا کیږي ډیر احتیاط کوي د خپل دین کوشش کوي چې دا هغه علماو نه دین زده کړي چې هغوی پوهېږي د الله او د الله د رسول په خبرو باندې دا هغه چا نه دین زده کړي چې هغه ستا په دین ستا په عقیده ستا په مال ستا په عزت باندې خپه کیږي غواړي ده چې ته جنت ته لاړ شي ته د جهنم نه بچې داسې علماو نه دین زده کړي چار سړی پټکې والے بیان کړي گینی زرت یو خبر ذکر کما دا قصې چې کومې دي قصې د دې بیانول د سید دین نه د اسان دي او دغه کس عوام دي عوام عوام غریبانو خو په دې پوه نشي چې دې چې دا مسله بیانې دا غلطه ده او که صحیح ده فرق کولی شي نشي کولی علما وته وضاحت ونکو نو کله دې سینه کله نه اکثر دې سی کیږي دغه کس د چې علم وسره نشتی د په معاشره کې د هغه چانم زیات مشهور شي چې الله علم ورکړي دا به خبر ورسې دي کنه د کوم شي وسره په منبر باندې کینی پټکې په سر د رومیالې په سر اچولې دي د نوم سره مولانا نه سم ریل گاډې لګېدلې دي الته خو القابات ملويږي خو په اسانه او راغه او بیان یې وکړو اواز یې خوږ دی اوازی خوږ دی او کیسې ډېری وګدی کې ډېری مزیداری کوي
او د خلکو د خواهشاتو مطابق خبری کوي سو خپه کوي نه دی به یقیني د هغه عالم نه زیات مشهوري چې په دغه کلي کې کم تکړه عالم دی. عوام خو په دې نه دي پوه چې ده سره علم ډېر دی که د هغه سره. عوام پټکي ته ګوري، ګیرې ته ګوري، خوږ آواز ته ګوري، او دې ته ګوري چې قصې کوي، موږ چیړي نه، زموږ د معاشرې په مرض باندې رد نه کوي، موږ ته زموږ غلطیانې نه ښیي، موږ چې څه کوو دی پکې موږ سره لګیا دی ورګډ دی. نو دی اوس مشهور شو د چا نه زیات؟ هغه علم نه زیات، چې علم دی پوهه دی. ښه، نو بله نقطه، زموږ بعض خلک وایي وایي دی چې دا دومره مشهور دی ته د چا په خبره ردو کې که نه چې دی په دې مسله کې څه دی خطا دی. نو وایي دی چې دا دومره مشهور دی د عوامو په منځ کې مشهورې ده، دا دلیل د دې نه دی چې دا سړی پوه دی هوښیار دی، ځکه چې هلته دی چې د چا په منځ کې مشهور شوی دی د هغوی سره علم نشته. علم دی که نه دی؟ ها، اوس یو عالم د علماو په منځ کې مشهور دی، نو دی به څه وي؟ جاهل به وي؟ عالم دی، ځکه چې کومه طبقه کې چې دی مشهور دی د هغوی سره علم دی، هغوی پیژني چې دا عالم دی دا جاهل دی. لکه اوس موږ وو چېرې یو ډاکټر ډېر تکړه ډاکټر دی، ډېر تکړه ډاکټر دی، دیسی دی او دغه دی او ډیګیا یو، موږ یو پنځوس کسان نه شو صفتونه یې کوو، یو راته پکې چا راته پکې ده وایي چې تاسو دی پیژنئ، پیژنئ چې دا ډاکټر دی، د سبق کم شي کې ویلی، د تجربه څومره یاره، موږ ته خو پته نشته، خو ابل اوس په ده باندې تبه و چې ورغې د پیناډول ګولۍ ولې ورکړې پیناډول، او د هغې سره دغه تبه دي چې ښه شوې وه. نو دا خو اوس عام خلک ناست دي، ډاکټر د ډاکټرۍ صفت کوي، نور خو اکواتی نه دي خبر. ها، ډاکټران به اوس ښه پوهېږي چې دا سړی ډاکټر دی او که نه دی، انجینیران به ښه پوهېږي چې دا سړی انجینیر دی که نه، تاجران به ښه پوهېږي چې دا سړی تاجر دی او که نه دی. نو دغه شان علما ښه پوهېږي چې دا سړی عالم دی او که جاهل دی. تاسو په دې مخه پکېږئ که کله چې علما یو کس ته جاهل وي او هغه ستا په ذهن کې عالم وي، نو ته ځان ملامته کوه، علم مه ملامته کوه، ورسېدی به کېنه. نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي، الله دې موږ د هر قسمه فتنو نه وساتي. او بل دا چې په نومونو مه دوکه کېږئ، په نومونو په شکلونو نه، مسله د علم ده. اوس دا دغه دا چې کوم راغلی دا چې قصه کړې د پنجاب نه چې راغلی، د نوم سره علامه لګولی، علامه پنجاب کې دا، پنجاب کې دا علامه ټکی ډېر په اسانه ملاوېږي، هلته چې وړکې یو علامه ملاوېږي، علامه. اوس دې عربو کې چې وګورې دوی علامه چا ته وایي، حالانکه ښه غټ علما ورسره شته، د دې نوم لایق دي، خو نه یې وایي. دوی چا ته وایي علامه ابن عثیمین رحمه الله، علامه ابن باز، علامه الباني رحمه الله، د هغو سره دا نوم مزه کوي. زه هلته چې کوڅه کې تاویږي راتاویږي، یو دوه علاماګان پکې ګرځي راګرځي، هغه یو هغه بل هم علامه دی که نه، ناصر مدني دی که څه دی، علامه ناصر دیدلی دی که نه، هغه لطیفې چې وایي او هغه خنداګانې چې کوي ګیره چې دي سکته راکوزه کوي، هغه هم علامه دی. ورب الکعبه قسم پرې ته خورم چې قرآن ویل ولا نه ورسي، ما پخپله هغه قرآن تلاوت او آیتونه اوریدي ګډ وډي وي. قدام پنجاب کې څه دی؟ علامه دی. نومونه زموږ په علاقو کې ډېر په اسانه ملاوېږي، مفتي صاحب، علامه صاحب، شیخ القرآن، شیخ الحدیث، مناظر اسلام، مناظر اسلام، وکیل اسلام، په دې خبرو به نه دوکه کېږي چې څو پورې د دې سړي د علم تاسو ته پته نه لګېدلي. ها، چې علم یې او دا نومونه ورسره بیا ایښودی کېږي، نو بیا دا سړی لایق نه دی دی، خو چې علم ورسره نه وي، نو تش په نوم به، تش په نوم به نه دوکه کېږي. او تاسو ته ما ویلي وکړه، ما پکې عجیبه چې کوم لقب اورېدلی و، ډېر عجیبه ما پخپله اورېدلی و، او هغه لېږي او د دې مولوي صاحب صفت یې کوو، پلانې دی او الله نه دی او دادا دی او دا شیخ فلان او علان، اخره کې وي شیخ الجن والانس، د پیریانو د انسانانو شیخ دا سوره ولو ده. نو ته به خوشحالېږي چې یاره دا شیخ الجن والانس راغلی دی، او منځ کې به شیخ الجن والانس په قرآنونه پوهېږي، په عربۍ به هم نه پوهېږي،
نو په نمونه مده کېږي دی عجمو کې عجم چې کوم د عربي ژبه نه ده دوی کې د پوهانه د عادت دی لکه دا اوسنی نه دی چې دا په دې یوویشتمه صدۍ کې دا خوی راغلی پوخاني کتابونه چې د علما وګوري که نه پوخاني کتابونه نو د دغه طرف دا کوم علما چې دي د دوی د نومونو سره القابات د پوخانه ډېر لګېدلي دي نو دا د هغوی عادت ته دي سره روان دي اوس د عربو علماو ته وګوره د دوی غټ لقب چې دی فضیلة الشیخ په دې باندې هم هغه شیخ خفه کېږي وي دا راته هم ووایه فضیلة الشیخ سړی درنیږي په علم سره په القاباتو سره نه داسې کوم اوس زه دې ملګرو کې یوره پاسوم چې هغه علم نه ده کیدی شي په دې کرسۍ باندې زمانه مزیدار ښکاري نشي کېدی بس پکې شتي ماشاءالله غټې غټې ګیري زما دې ګیري نه غټې ګیري او ښه داسې بدن نم برابري عجیبه سر پټکې کېدي او ما هغه یو ځای روان یو لیدور کې به ښه یقیني وایي چې دا سړی پکې غټ بولا دی ځکه ولې غټ بولا دی بدن یې غټ دی ګیری اوږده ده پټکې مزدار دی موږ په دې باندې سړی ته چیرې دې په دې نو په دې به نه دوکه کېږي ګورئ به څه ته دلیل ته علم ته چې دا سړی څه وایي نو الله دې موږ د هر قسم فتنې نه وساتي خدار ور وایي یو بل حدیث ما اورېدلی دی چا راته ویلی چې دا به صحیح که نه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله نور ډوبېږي نو د کورونو دروازې بندوي ماښام چې کله شي نو د کورونو دروازې بندوي چې دا به رسول صلی الله علیه وسلم ویلی او که نه به یې ویلی جواب دا بالکل صحیح حدیث کې راغلی دی چې د شپې چې کله شپه راننوځي دغه اولنی وخت نه دی دی ټیم کې دروازې بندوي او دغه شان چې کله اوده کېږي حدیث کله چې کله اوده کېږي نو د کور دروازې بندوي جابر رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي اذا کان جنح الليل او امسیتم کله چې شپه شي دا اولنی ټیم رانه شي فکفوا صبیانکم په دغه ټیم کې خپل واړه بهر ته مه پرېږدئ دا اولنی ټیم نه دی په دې کې واړه بالکل بهر مه پرېږدئ فان الشیطان ینتشر حینئذ دغه ټیم کې دا شیطانان خواره شي لکه چې شپه کې شر ډېرې تیارې که نه نو دا د شیطانانو د شیطانه ټیم شي د هغوی خواره شي ټول او د انسانانو د شیطانانو هم په دې ټیم کې خواره شي هغوی هم روځي لارو کوڅو ته پته ته ولګېده چې اوس خلک کورونو کې دي تیاره شوه څوک مانی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دې ټیم کې ماشومان هم مه پرېږدي فاذا ذهب ساعه من الليل فخلوهما سوخ شپه تیره شي بیا خیر د کواړه وځي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اغلقوا الابواب او دروازې بندوي واذكروا اسم الله او يود الله نوم علي فان الشيطان لا يفتح بابا مغلقا شيطان لو الله دا طاقت ندي ورکړي چې بند دروازه کوله وکي دا الله رب العزت يعني چې الله یې ورنکي طاقت کنه لکه دا ټول دنیا راجم شي او کار نشي کولی رب العالمین دا طاقت شیطان له پیری نه دی ورکړي چې د بند دروازه هغه کولاو کی دغه شان رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي او خپل د خپل لوخي چې دی هغه پټ کړي کټوي دا منګې دی پتیله دا په دې باندې څه کېده وایي د الله نوم ورسره یاد کا او یو حدیث کې داسې هم راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي شیطان چې دی بنده کټوي منګې هر قسم لوخي د نشي کولاوالی ولا یکشف اناء او محدثین په دې باندې بابم دی حدیث باندې دغه شان تړلی دی دغه مسله راوړي نو دا مسله بالکل صحیح حدیث نه ثابت ده دا شپه چې ده د شر ځای دی او د شر وخت دی نو چې دې ټیم کې شر خور شي نو د کور دروازه بنده ساته او یوازې مسله د پیریانو نه ده چې رسول الله سلام بیان کړی دروازه بند ساته دې ټیم کې د پیریانو شیطانانو مرامیتوب کوي او د انسانانو د شیطانانو دي کنه د ورځې خصوک نشي راتلی په دروازه باندې که دروازې هلته اکثر دروازې زموږ د کورونو کولاوي د ورځې خصوک خو شیطانت نشي کول خو چې شپه شي او ته دروازه کولاو پرېږدي نو یره د دې ده چې څوک به څخه باست وکړي ځکه رسول الله سلام وایي چې دا دروازه بنده که په لوخې لوخې سرتور دی څه شی پکې ده هېڅ پته نه لري شپه ده تیاره ده تا ته هم څه نه ښکاري
دی ته سولیدو دی کې سلاړو بل سی چلو شو تر پاسی ر دینه سخوري دینه سسکی نقصان اولنی او اخرنی منته دی او د شریعت په هر خبره کې زمونږ خیر دی د دنیا او د آخرت و دا مسله خصی حدیث کې ثابت ده.